وایم خبردو حیناسته کی لګډون انکار زلاند وای طالبان په لوی لاس افغانستان د نیابتي جګړو خواته بیایي. سلام ستړي مشي، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نوې مهم خبر ته. دوستانو پر هله سره ویډیو کې وره وکړئ، چیرې موږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ نو هم د افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نوې تازه معلومات تر تاسو در ورسیږي. د جمهوریت پر مهال د طالبانو یو ستر مبلغ فیض زلاند چې د دوحې په وروستیو ناشته کې د مدني ټولنې د یو غړي په توګه ګډون کړی و ویلي که طالبان ځانونه په سیاسي بهیرونو کې ښکیل نه کړي او استازي ونه لري، دې کار سره افغانستان په لوی لاس یوې نیابتي جګړې خواته بیایي او د خبرو له لارې د ستونزو حل اوسنی فرصت به هم له لاسه ورکړي. زلان زیاته کړي چې د دوحې په ناشته کې د طالبانو تشه احساس شوه او که چیرې دغه ډله په راتلونکي غونډو کې هم له ګډون انکار وکړي ځای به یې د دوی مخالفین نیسي. نوموړي دغه راز ټینګار کړی دی چې د نړیوالو له لورې له طالبانو حد څخه د ټول شموله حکومت جوړېدو غوښتنه د افغانستان کشاله لا ژوره کوي. دغه پخوانی طالب مبلغ څرګنده کړي د دوحې په څیر ناشتو کې به هڅه وکړي چې د طالبانو او افغانستان په اړه د نړیوالو د نظر پر یووالي کار وکړي. دوستانو دا د نن ورځې چمتو کلی خبر، تر بیا ښې چارې، ښه وخت.